گئی پدے چه حمدن اللہ لرا ثابت دی. یا سورہ فاتحہ کے ویلو رب العالمین، نو سورہ بقرہ کے وی اعبدو ربکم، تخصیص بعد التامین کئی دلتے ویلو رب العالمین الدوی ربکم. د دیو جنا ورپسی راڑو. یا سورہ فاتحہ کے ویلو الرحمن الرحیم، نو سورہ بقرہ کے نمونے د اللہ د رحمانیت او د رحیمیت ذکر کئی، د دیو جنا ورپسی راڑو. یا سورہ فاتحہ کے ویلو مالک یوم الدین، واقدار دے اختیار مند دے درز قیامت. نو سورہ بقرہ کی ہوئی دا قیامت بیان کئی او اغا تفصیلی کئی سورہ بقرہ کی. دا دیو جنا ورپسیراڑ واتقو یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. دا مالک یوم الدین ویلے ون بقرہ کی راغی تفصیلو واتقو یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. یا سورہ فاتحہ کے ویلے ایاک نعبدو، نو سورہ بقرہ کے وی اعبدو ربکم، امر بالعبادتو دا دیو جنا ورپسیراڑو. یا سورہ فاتحہ کے سوال شویو اہدنا الصراط المستقیم. نو سورہ بقرہ کے صراط مستقیم خی شغل ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. یا سورہ فاتحہ کے صراط الذین انعمت علیہم، نو سورہ بقرہ کے منعم علیہم خی چه بچا اللہ نعمت کرے دے، نو آغا خی الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون اولئک علی ھدی من ربهم. یا سورہ فاتحہ کے غیر المغضوب علیہم، نو سورہ بقرہ کی درتاق مغضوب علیہم خی ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون، داغ مغضوب علیہ دی. یا سورہ فاتحہ کی ویلی ولضالین، نو سورہ بقرہ کی درتا غزوالین خی چا غزوالین سوک دی. ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین. چیزرن ایمان نظر آوڑے اسے ظاہری ایمان کئی دا غزوالین دی. داور سورہ امتیازات دا سورہ بقرہ چاکمہ خبر دا چی سورہ بقرہ کی ذکر دا دا سی پا بل صورت کی نشتا. یو دا سورہ بقرہ ممتاز دے پا کسرت دا اوامر و نواہی و اخبار باندے، یعنی بدی صورت کی ډیر اوامر ډیر نواهی او ډیر احکام دی. ډیر څنګه ابن عربی ذکر کئی چې په دې کې 1000 اوامر
1000 नवाही और 1000 अहकाम आगा जिक्र दी दोरा बबल सूरत की निश्ता दारंगे दा सूरत मुमताज दे पर कसरत बयान द खबाइसु द यहूद बांदे द यहूद खबासतुना अगर पदी सूरत के जिसंगा जिक्र करी ढेर दासी बबल सूरत की निश्ता शते खबासतुना को दासी ने दागई अगर पलित खुयुना पलित कारुना नु कसरत द खबाइसु द यहूद बांदे दारंगे दा सूरत मुमताज दे तो बयान द ज़बह द बकरे बांदे और दी वजह द सूरह बकरा हुई तो बयान द ज़बह द बकरे छदवा दा सूरत मुमताज दे पवाक़िद तालूत बांदे द तालूत वाक़िया वाक़िद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम या बल औ कल्लज़ी मर्र अला क़रयतिन व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा आपदी सूरत के जिक्र दा बल सूरत की निश्ता दारंगे दा सूरत मुमताज दे प आयतुल कुर्सी यानी दासी सूरत खाया शरी के दासी आयती छिपारी की वल जलद अल्लाह नुम जिक्र दी चरता इसमें जाहिर और चरता पैदबार द ज़मीर अगर सूरह बकरा दा लेकिन आयतुल कुर्सी की वल जलद अल्लाह नुम जिक्र दे कल पैदबार द इसमें जाहिर और कल पैदबार द ज़मीर नदा सूरत मुमताज दे आयतुल कुर्सी बांधे दारंगे दा सूरत मुमताज दे वाक़े मुनाज़रे द इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलम तरा इलल्लज़ी हाज इब्राहिम फी रब्बि अन आताहु अल्लाहुल मुल्क तो मुनाज़रा द इब्राहिम अलैहिस्सलाम चापदी सूरत के जिक्र दा अव्वल की निश्ता दारंगे दा सूरत मुमताज दे वाक़े द क़त्लुन नफ्स व इस क़तलतुम नफ्सन फदारातुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुंतुम तक्तुमून वाक़े द क़त्लुन नफ्स बदी सूरत के वाक़या दा क़त्लुन नफ्स बनी इसराइल सड़े व जले बिया अल्लाह जुंदे को आपदी सूरत के जिक्र दे और बल सूरत के दासी निश्ता दावल सूरत बयान द सलोरो मजामीनो दावल सूरत जुद्दत सूरत हासिल सूरा तजर ताबीर बिया के बयान द मजामीनो अरबाओ दो उसूलना और दो मुमिद्दातुना दा सराहतन जिक्र कई और दो ज़िम्नन जिक्र कई दो उसूलना इसबात तौहीद और इसबात रिसालत अगर मखदी हुआ करे ती पला मखा कूब नास्ते खल्क तशाकुमा दो उसूलना इसबात तौहीद और इसबात रिसालत और दो ज़िम्नन जिक्र कई सदाकत कुरान ईमान बिल आखिरत और दो मुमिद्दातुना सराहतन और दो ज़िम्नन दो मुमिद्दातुना अल जिहाद फी सबीलिल्लाह ताला
او الانفاق فی سبیل اللہ تعالی. داول صورت بیان د مضامینو اربعو: اثبات د توحید، اثبات د رسالت، او جهاد فی سبیل اللہ تعالی، او انفاق فی سبیل اللہ تعالی. انور ورسر ضمنن ذکر کئی بیا. تقسیم د صورت په ادوار د مضامینو باندې د مضمون په اعتبار صورت سلور حصے دے. اولا حصہ د اول نا تر آیت نمبر 96 پورے شپږ نوي پورے پدې کې اثبات د توحید. دویمه حصہ تر آیت نمبر 162 162 پدې کې اثبات د رسالت. دریمه حصہ تر آیت نمبر 253 253 پدې کې صداقت د قرآن کریم. دې کې بیان د جهاد فی سبیل اللہ تعالی. دریم ایسا تر آیت نمبر 253 253 او پدې کې جهاد فی سبیل اللہ تعالی. سلورم ایسا تر اخیره پورې او پدې کې انفاق فی سبیل اللہ تعالی چې مال د الله په لاره کې اولګوي. او چې دا سلورم ایسا ختمی دا مضامین اربعات بیا را معاد کوي په دې اخیره کې. نو چې 284 میات تورسی 284 نو دا مضامین اربعات بیا یاداش لرا معاد کی. نو 284 میات گوئی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اثبات توحید. ورپسے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون، صداقت اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون. نور پسے 286 لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، بیان د جہاد و انفاق فی سبیل اللہ تعالی. کہ جہاد دربان دے اللہ یہ خود نو طاقت در اللہ در کڑے دے، کہ انفاق دربان یہ خود نو مال در اللہ در کڑے دے. چھ طاقت نہیں ورکڑے پاغبان دی ذمہ داری نک دی. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. نو چې اخیر تکی صورت نو په دوه جملو کې ټول صورت راغون کی. اخیری آیاتو گورئی انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. انت مولانا اثبات توحید ذکر کر، اثبات رسالت پہ قیاس کر. انت مولانا تیز منگا معاونا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیغمبر. فانصرنا علی القوم الکافرین، جہاد و انفاق.
فانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کا زمنگا بقوم کافرانو باندے و طاقت دے انفاق راکا یوی ذکر کا بل پہ قیاس پا دو جملوں کی طول صورت راغونڈ کو قابل سڑی چی نو دے چے تقریر کئی نو دے تقریر باندے ہر سڑے پوئی گی ولی دے اول تمہید کی دی اور بیا خپل تقریر تفصیلی کی نو جو تقریر تفصیلیو کی نو پاخر کے خلاصہ راغونڈا کی وی زمون مقصد دا دے لنڈا خبروں کی قمقل سڑے دے بوڑائی کسا شروع کی اخلاصی کی نا بوڑائی مڑی گی نا بوڑائی جواندائی کی اچھا تقریر کئی نو خوان کئی تقریر ختم شی سوچ کے چھ دسوئی نو اس کو پتہ بے نہ پوئے گی او خیال سڑے لنڈا راغونڈائی خبرہ قرآن خبر راغونڈائی اگدائی کی بیا راغونڈ کی خلاصہ ذکر کی دو جملوں کی طول صورت راغونڈ کو انت مولانا تے زمانگا معاوینا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیغمبر فانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کا زمانگا بقوم کافرانو باندے و طاقت دے انفاق راکا آٹول صورت راغونڈ کو نو صورت مضمون پہ اعتبار سلوری سے دے اولا ایسا کہ اثبات توحیدو او دا ترسوے میں آتا ہوا آیت نمبر 96 شپگ نوی شیخ القرآن سل آیاتو نویلی دی داری مطلب دا انیانس کے آیاتو نچی دا دوارو سر تعلق ساتھی توحید و رسالت سرام و بیارستو آئیو نشیع القرآن غور سر حساب کری دی نسلایاتو نا کا غور سر نی حساب 96 دا اولا ایسا دا بیا دری بابونا دا اولا ایسا دری بابونا دا اول باب تر آیت نمبر 21-20 پورے تر آیت نمبر 20 اول باب تر شلم آیاتا آیت نمبر 20 شلم آیات دویم باب تر آیت نمبر 39 یوکم سالو اختم اور دریم باب تر آیت نمبر 96 اول ایسا سو بابو نشوا اول باب تر سویما دویم باب تر 39 اور دریم باب تر آیت نمبر 96 اس یو باب اگر تقسیم کرو اول باب کے شل آیاتون دی تو دے اول باب کے اول تعریف تو قرآن کریم کی ذالک الکتاب لا ریب فیہ بیا تقسیم د خلقو دریو قسمونو تا کم چی سورہ فاتحہ کی تیر شویو دا غی صفات او دا غی احکام دا غی صفات او دا غی احکام اول صفات منعمون علیہم چھ بچا اللہ انعام کرنے دا غی صفتنا سدی دا غی 15 صفتنا یو الذین یؤمنون بالغیب دویم و یقیمون الصلاة دریم و مما رزقناهم ينفقون سلورم والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک پینزم وبالآخرت هم یوقنون یودا چھ بغیب باندی ایمان دویما اقامت الصلاة
درم مال لگول دا اللہ پا دینا سالورم پخوانی کتابنا و قرآن کریم باندی ایمان او پینزم قیامت بمنی و بالآخرت هم یوقنون سو صفتو نشو 5 پیر نو دا غی دا دنیا حکم او دا آخر حکم دا دنیا حکم مثل حکم دنیاوی اولائکا علی ہدن من ربهم اولائکا اسم اشارہ دا حاضر موصوب بالاوصاف الخمسہ دا پینزو صفتن والا اولائکا علی ہدن من ربهم او علی راول للاستعلاء علی استعلاء پر راضی زید علی سطح سمانا زید دا کوٹی دا پاسا ناستے نو علی راڑ گویا کی دی پینزو صفتنو علی هدن من ربهم لاړل د هدایت په ډیری کې ناستل پښتانه وای خدای دې د خیر په ډیری کې نو پښتو کې هم داسې وای کنه وای خدای دې د خیر په ډیری کې نو دا پینځو صفاتونو والا لاړل او د خیر په ډیری کې ناستل د دنیا سي حکم خدا شو اولئک علی هدن من ربهم او حکم اخروی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ او دا کسانم دی کامیاب آخر کے کامیاب لاړل جنت تا و دا ان الذین کفروا بیان دا موضوع علیہم او دا غی صفت او دا غی حکم دنیاوی او حکم اخروی صفت سرے ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون کتوتا بیان کے اوکن کے خدای ایمان نراڑی نخیدارا صفت دادے کتوتا بیان کے اوکن کے خب ایمان دی دی ایمان نراڑی مزد نات باندې ادری دلی دی نمانی دو دنیا حکم سدے ختم اللہ علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوہ حکم دنیاوی پزړونو باندې الله مہر والده غوګونی والا والده پسترګو والا پردې راوستي دي دنیا کے اسباب د فهم د دې د عمل د لاسه بند شوی دي لکه دنیا کې درې قسمه خلکی یو اوخيار او دانا خلکی اوخيار خلک چې نوې ځان لا سوچو کی او تدبرو کی او ځان پوه کی پزړه نه کاروالي نو در زړه مکار علی نه ختم الله ولا قلوبهم یادای چې بل تا غوږ کی دي په خپل نه پويږي نو بل تا غوږ کی دي دا خبره واري نو پوي شي والا سمیم نو په غوږونو باندې وما مور واله شوی دی غوږون نه دي کنه نو جداني نو بیا درېمه طریقې دای چې کتابونه وګوري مطالعه وکي سترګو نه کاروالی والا ابصارهم غشاوہ نو سترګو باندې پردې راغلي نه دړه کارلی نه د غوګونو نالي نه د سترګو نالي دنیا تباہ شو دا د دنیا حکم د آخرت حکم یې سره ولهم عذاب علیم دایته د عذاب لوی اخر امتبا درېمه فرقه والزوالین
د دې کافرو بیان په 2 آیاتونو کې لاندو کو ولې ځکه دا ښکارا دشمن دی ښکارا دشمن هغه معلومي هغه تعالی دور نقصان نشي کوله نو بعد هغه یو نه ذکر کړه او دا حکم ذکر کو دا درې مډاله ښکارا مرګره دی او دنه دشمن دی او دا د لستوڼي مار دی د لستوڼي مار دا چې ښکارا مرګري یو خپې درلوي د نقصان ډیر زیاتی ځکه د دنه ځانوم نشي بچ کوله بدیوم نشي ویلې که بدی وای جانور سره هم نشي کوله که جانور سره کې خلک وي ګوره مړ خپل مرګريوم نه پریدي خپل مرګري ته هم نه خلاصيږي خپلو پسې اړم دی وي پردي پر خپلو پسې اړم شوی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وی دا منافقان وجنونه چې خلاص شو دي دا هغه په ورته په وجنونه نه چې خلاص شو دي نبی علیہ السلام ورته وی یا ایا قول الناس ان محمدن یقتل اصحابہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوی عمر پریگی دا خلق با بیا وی چه محمد خپل مرگری وجنی بیا وی چه گورا خپل مرگری شروع اکڑا اسم دقا سکی یرجی ارسی چی دین مرگری خودی ہو یرجی مرگری خودی ہو خلق برا پسی خبری کئی خلق برا پسی خبری کئی اکرہو آئیا تحدث الناس ان محمدن یقتل اصحابہ نبی علیہ السلام یہ زبط گرم چه بیا بخلق ہوئی چه محمد علیہ السلام خپل مرگری وجنی نو دا نشم برداشت کولے یعنی لائق دی دی خوصو کما خلق ہوئی چه خپل مرگری وجنی نو دا غی علاج بیاسا دی چه سنو آئی نقصان کئی چه سوی توائی خلق ہوئی خپل مرگری وجنی نو بیا بتا سکی تبا دعا کی اریانی نو قرآن در تا چلو خو تم اغیی تسوایا می وجنا مو سر جنگ کو خود تسکو تد منافقانو صفتو نخیا در منافق صفت دادے در منافق صفت دادے در منافق صفت دادے نو چه صفتو نا در منافقانو وائی نو کم چستا مخلصان مرگری دی نو اغیی بے تطبیق پخپلا کئی آئی گو یار دا صفت کو پفلانی مولائی سید کیوں دے دا کو پفلانی کیوں دے نو دے با پخپلا پوئی گی چه دا غم منافق دے و دا غم منافق دے او اغا چه چاکی اغا منافقت یی نو اغا باوئی ننی خوزه یاد کم کن نن خو ما پسی شوی ہو کنا نو با دور بایی چه تو با تی بیغم ای کنا او خلق بے پیجنی نو چه دے منافقی او ستا خلاف پراپیگنڈا کئی نو طالب بے پیجنی چه دا دا خلاف چه دے اڑم دی که بملا بشتے کنا مرض کو بکشتے کنا تو بے بیا پیجنی نو دے بدن داویلی چی چیزی یاد که بلو داویلی چیزی نیم یاد کرے ذکر صفت منافق بتا خولی دا دی علاج بیادا دے جب تب صفتونا دا منافقانو خیر نو دے با پخبلا ہوئی نا گورا منگی دا آیاتونو مصداق کریو طول آیاتونے من پورے اتڑلو طول آیاتونے زماس پہ مو سر تڑلی دی وائی یہ کانا لبادر کشتے گنی چه دا مومنانو صفتونا وینو تابوین چه دائی ماتا ہوئی و تاکی لباشتے طالبی هم بیا پیجنی تو بیا صفتونا وائی دو دی وجه دی صفتونا دیر بیانی دا منافقانو صفتونا نو دا دا اتم آیاتنا شروع کی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ
پخڑے کوئی من ایمان راوڑے دے او تو زڑنے ایمان نشتا بل صفات یخادعون اللہ والذین آمنوا چل والبقی دا اللہ دا مومنان سرا وما یخدعون الا نفسهم وما يشعرون بل صفات فی قلوبهم مرض زلنو دائک دے مرض زڑے گاندہ دے زڑکے مرض دے بل صفات بما وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ کار بد فساد کئیو وہی با منگا اصلاح کرو یہ رد جماعت کے اصلاح پکار دا جماعت لگ پا منشور روانول پکار دی جماعت کے اصلاح پکار جماعت دا سے جماعت اصلاح کو میں اصلاح کو خدا عمل نہ ہمیں پتہ لگی کیا نا دا لفظ اصلاح دا اکثر ہمیشہ دشمن استعمال کرے دا حضرت یوسف علیہ السلام رونم پلار تویو ارسلو مانا عدیرتا ویلاب وإنا له لحافظون من با دا خیال ساتو من دا خیر خواهیو منگا اصلاح کهو نو ای اصلاح خیر خواهو دا لفظ اصلاح امریکنیانو موئی یرا منگا رالو منگا اصلاح کهو افغانستان کے ظلم شروع دے نو منگا رالو چی اصلاح پکیو کنو اصلاح اکڑا خلق کی تباہ برباد کر پاکستان کے اصلاح کو دہشت گرد ختم ہو نو اصلاح اکڑا آگا خلق کے وجل چاہ دیندار اکڑا بی دین خیو نواجو و دیندار وجل اصلاح کولا عراق تللو دید پارا جے اصلاح کو زکت یہ ٹم بم جوڑائیو دی سر دنیا تباہ کی گی نو صدام مرگ ما ډیر پخواره لیو کله چې صدام په کویت حمله کړې وه نو هغه زما هغه تقریر اوس هم موجود دی ما وی صدام پوه نه شو امریکنیانو دې ته تیار کړ چې په کویت حمله وکړه او طالب لاس له ډیر سره راشي او چې دې د په کویت حمله وکړه نو هغوی به عربو ته راردن نشي چې تاسو بچ کوو ستاسو اصلاح کوو تاسو بچ کوو او چې راردن نشي نو په عربو باندې په پنجې خغې کې بیا نشي ایستی او چې پنجې خغې کړې نو بیا به صدام ما یې وجني اکه وشوه صدام یې مړ کړ په عربو یې پنجې خغې کړې هغوی راردن نشو اوس هغوی له هم چل نه ورځي ما ډېر پخوا لس پنځلس کاله مخکې په درسونو کې ویلي ما دا ظلمونه به کېږي یو وخت را روان دی چې د اسلامي قوتونو او د سوشلیست قوتونو اتحاد به راځي اسلامي ملکونه بیا هغه سوشلیست قوتونه به ورسره یو ځای شي چې هغې کې به یو روسي بل به چیني او ما دا به یو اتحاد راځي او بیا به امریکا خرابوي زه عالم الغیب نوم خو ما کړای جنګولې نو ما دا به اتحاد راځي او امریکا نن هغه شروع دی په اسلام آباد کې OIC کانفرنس اوس او هغه شروع دی 57 اسلامي ملکونه او کله چې په پاکستان کې داسې پروګرامونو د امریکای سفیر به پکې مهمان خصوصي او اوس پکې د چین ذمہدار هغه مهمان خصوصي شو او انت کې روس عالم شو یوکرين باندې حمله وکړه یوکرين د امریکای سره مرګري کېده نو هغه پوه چې گاون کې زما اوسېږي او زما دشمن سره ملګرتیا کې، ما ته گاون کې دشمن راولي، زه به دې خوښ شم. نو شروع یې پرې وکړه
ادا ځان له یو باب دی بیا خو اسلامي قوتونه او سوشلیست کو یو ځای کیږي اوس او دا به داسې اتحادي چې امریکا به دړې وړې کی دا مسلمانانو بدلې به دیوالي خو نوم کو هغه د اصلاح دي کنه چې اصلاح کوو په دې ملک کې مسلمانان دی یو بل دشمنان ګول او د کویت په لاره باندې به امدادونه کول جماعت الله جوړوم خو امام به زمونږ جماعت به الله جوړ کړ امام به دا غيو امام له بیا اډر ورکول شي تبانن دا مسله چیړي سبب دا مسله چیړي چې مسلمانانو کې جنگ جوړ شي یو بل باندې اخته شي چې اختلاف پکې پیدا شي او چې کله ملای ماته شو اوس دې درله جوړ کیږي اوس دې درله امام در کیږي او دې ولا تنخوا ورکی دا ځان له لوبي دي کایبا فساد نوم به اصلاحي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ کایبا فساد نوم به لګي د اصلاح بیا بل صفت وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا وَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ حق پرستو تبا د بیوقوفو نسبت کوي چې کم مخکې حق پرستی آی ته وایي دا کمغله بیوقوف دي څنګه صحابه ته وی ائمه ته وی ائمه متحدینو ته نو دغه څه په هر دور کې حق پرستو ته د بیوقوفو نسبت کوي دا کمغل دي دا کمغل دي وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ تا ته وایي موږ ستاسو ملګري یو زه موحد ما زه مې شاطي ما څوک دې شاط نه نشي ایستی چې خپلو مشرانو څخه لاړ شي ته به ګورې تا ته خپل پته لګي چا څنګه نه لاله پرون چا څنګه تللی تا ته پته لګي هغه ته وایي موږ ستاسو ملګري دا دای پورې خو موږ سه استهزاء کوو ټوکې کوو بل صفت اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين دین کې به تجارت کوي دین دپارا پا دین کے بے ہم تجارتی دین بے مقصد نہیں ہو مقصد بے تجارتی نو پا دین کے بے ہم زان لگا ٹھکئی ہو تاپوس تناو کا دپلار دے سور جائدادو تاپوس تناو کا دپلار دے سکارو تاپوس تناو کا ستان سکارو بار دے کاروبار دې کوي نو په سړي شروع کو نو تاسو څنګه دا دورت پیسې چې کور جوړو بنگلا جوړو ګاډي الله دا کو دولار نه راغلو څنګه وشو دا هغه چاته وای چې غني خبر نو زه خو خبرې ما ته خو پته یې کنه او مو وایو زه بس پرې دا دورا کلمون بسو کی چې هغه پوېږي دای ذکر کړل صفاتنا حکمونه ورسره ډیر ذکر کړل او دا ډیر حکمونه زکه د دې کې ډیر ګندونه پکې یو اتم آیات کې وما هم بمؤمنین دویم حکم وما یشعرون دایګه د سرنا ټکی ایمان نشتا د باجوړ بابا خبره وی ایماندارو اگر چې ټکی ایماندار پکې نشتا په وا د شیخ قرآن درس کړل دی بوډا بابا باجوړ بابا وته وی او ډېر کارندو کې مو د درس نامت کې باغ طالبانو ته خبرې کوئی کې نه په خپل ځای کې نه سم کې نه
تدوی کو نو وی ایماندارو اگر چې ټکه ایماندار پکې نشتا وما هم بمؤمنین وما يشعرون دایګ شعور نشتا بما كانوا يكذبون دادی درو جنا الا انهم المفسدون دایګ مفسدان دا احکام دي الا انهم المفسدون الا انهم الصفاء خبردار دی بیوقفار ولكن لا يعلمون او دادینا پوا دارنگی اللہ یسباجو بیم اللہ بس زاد ٹوکور کی دیلا ویمدون فی طغیانیم یامہون دغا سے سرکشو کے بحیران و پریشان ایو وما کانو محتدین ندی دی پسملار باندی روانا داد دی اگا حکمونا ذکر کئی دنیا کے امتبادی آخرت کے امتبادی دا منافقان ہم بیا دو مثالونه پیش کئی یو دا کافرو او دا نبی علیہ السلام مثلهم كمثل الذي استوقد نارا ادویم مثال دا منافقانو دا قرآن او كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق دا مثال دا منافقانو دا قرآن کریم پشلم آیات باندے دا اول باب ختم کی نو اول باب کی شل آیاتنا او بدی کے تفصیل دا غفرق و سلاسو کم چی سورہ فاتحہ کی بیان شوی خلاصہ اگا ختم شوا مشکلات دی صورت پینزم مضمون مشکلات دی صورت اول کے وئی الف لام میم دا الف لام میم دا دی پا مانا باندے سوکن پوئی گی چا دیکھ پلا مانا صدا اور قرآن کریم کے گن صورتنا پا دی مصدر کری دی لگاول سورہ بقرہ کے اول سورہ آل عمران کے اول سورہ عنکبوت کے اول سورہ روم کے اول سورہ لقمان اول سورہ السجدہ اول سورہ السجدہ شپک سورتنا مصدر دی پا الف لام میم باندے دا الف لام میم کاف آیا انصاد وغیرہ دیتا حروف متشابہات موئی او مقطعات موتوئی متشابہات ہوتوئی زکا سڑے پا اشتباہ کے غرزئی چیرہ دا دی سا مطلب دے سڑے اشتباہ کے غرزئی دا دی سا مطلب دے مقطعات و توئی زکا چدا قطع شوی دی پریکڑے شوی دی دا اسماو او دا افعالونا مقطعات مورتوئی دا دی مطلب باندے سوک نپوئی کی دا قرآن کریم کو اللہ دا مخلوق دا ہدایت دا پاروا لے گلے ہو نو جدی پا مطلب باندے سوک نپوئی کی نو پدی کے سفائدہ ہوا فائدہ داوا چه انسان تا دا خی
چې ته هر څومره لوی عالم شي ملا شي خو ستا علم زما علم ته نه رسي داسې حروف دي چې ته هغې ته ګورې او ته په مطلب نه پوهېږې نو ستا علم ناقص دی علم د الله هغه کامل دی د الله علم ته ستا علم نه رسي شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولیږي وی ما د مولانا حسین علی نور الله مرقدهونه تپوس وکړو هغه استازو چې د دې حروف مقطعاتو مانش دے او کنا بے مطلب او بے معنی لفظ وای قرآن کی راوڑے دی بے ماتے ویچ او معنی مطلب اشتے بے معنی دو دی پا مطلب باندے سو پوئی گی کنا وی او باز خلق بھی پوئی گی مائی لکا سوکا وی لکا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ اغل اللہ زړه کې چولیو ویما ورته چې هغه په خوانه زمانہ کې تیر شوی دی په دې زمانہ کې څوک داسې شته ویما ته وی چې او ویما ورته وی چې څوک وی بسی به څوک نو ویما نه سفارت وای ته په پويږي کنه شیخ قرآن کو سره به تکلفي او استاد یو او ډیر مهربان استادو شاګردو ډیر تابعدارو یوه خندلوی ماته وی چې او زه به پوهیږم یما چې بیا مونږ ته ولې نه وای وی چې زی ویل نشم یما داله څه خبره چې پوهیږم مونږ ته نشي ویلې وی نشم ویلې نو ما چې پوهیږم په نو څنګه نشي ویلې ویما ته وی چې ګوره خواږه که ترخه یما چې خواږه وی څنګه خواږه ما ته ووایه یما چې هغه د مرزوقاتو نه ده که نه نو خو ویلی نشي سړی یما ته وی چې دغسې دا هم د مرزوقاتو نه دي چې کله سړی د قرآن عامل شي الله د هغه زړه کې بیا اچوي خو ویلی نشي دا الف لام میم بعضی مفسرین د دې مقصد ای وی الف د الله نه لام د جبرائیل نه او میم د محمد نه الف الله دا الله نه واستې شوی دی لام د جبرائیل نه واستې شوی دی میم د محمد نه واستې شوی دی اشاره د سند د قران کریم ته چې قران د الله د طرف نه راغلی دی جبرائیل امین راوړی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ذالک الکتاب دا کتاب سند ته اشاره ده سو کوئی چې ابجدو کې الف راځي د ایک د پارا ابجدو کې الف راځي د ایک د پارا لام راځي د پاره د الف راځي د ایک د پاره یو د پاره لام راځي سلوی دیرشو د پاره میم راځي د سلوی تو د پاره دا ټول چې او ځای کې 71 ته راځي اشاره دي ته چې یو یا کال بعد دا
اسلام با په دنیا باندې خور شي او دا تسلی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. چنانچه بیا په دې وخت کې یو یا کال بعد د عبدالملک ابن مروان زمانه وا او هغه چین پورې اسلام رسیدلی و. نو تسلی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نورم پکې تعویلات کوي. ذالک الکتاب، ذالک او هاذا نحات وی په دې سره اشاره کیږي مفرد مذکر مشهد بالبصر تا. نو دلته هو کتاب هغه خو په دې وخت موجود نو پستر کو نخ کاری ده. نو ذالک سره ورته اشاره څنګه وشوه؟ جواب داده کم چې نو هاتو قاعده ذکر کړی دا چې ذالک او هاذا سره اشاره کیږي مفرد مذکر مشهد بالبصر تا. دا قاعده اکثری ده کلیه نه ده، اکثر راځي کلیه نه ده. مبتدیین د دې وجنه دوکه شوي دي چې حدیث کې راځي مړی کې خودی شي قبر کې. نو دا هغه نه تپوس کیږي ما تقول فی هذا الرجل، ما تقول فی هذا الرجل، د دې سړي باره کې سوای وګوره وی هاذا سره اشاره شوی د نبی علیہ السلام ته. نو چې مړی قبر کې کېښودی شي نو نبی علیہ السلام حاضر شي هغه ځای ته، ځکه هاذا سره ورته اشاره کیږي نو هغه حاضر شي. حالانکه دا خبره صحیح نه ده. ذالک او هاذا سره اشاره کیږي هغه شی ته چې هغه معلوم وي په میان د متکلم او د مخاطب کې، ضروري نه چې هغه حاضري. د دې وجه مسند احمد کې روایت راځي التهازا نشته. ما تقول فی الرجل الذی بعث فیکم، سوای دا غسړي بارا کې چې تاسو کې لېږلې شوی وو. ما تقول فی الرجل الذی بعث فیکم الته هاذا شته نه. سوای دا غسړي بارا کې چې تاسو کې لېږلې شوی وو. او که هاذا شي نو اشاره کیږي هغه شی ته چې معلومي په میان د متکلم د مخاطب کې، ضروري نه ده چې هغه دې پستر کو باندې ښکاری. قران کریم کې ډیر ځله اشاره شوی د هاذا او ذالک سره او هغه شی پستر کو نه ښکاری. لکه سوره قاف آیت نمبر 19 نلسمہ، سورہ قاف آیت نمبر 19 نلسم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، را لیا نخذ مرگ پرشتیا. ذالک ما کنت منو توحید، داغدی چت داغینا تخدیدی. ذالک ما کنت منو توحید، داغدی چت داغینا تخدیدی. نو ذالک اشاره دا مرگ دا او مرگ پسترگو باندی نخکاری اشاره ورته شوی ده. دارنګه سورہ حامیم سے دا آیت نمبر 23 دروشتما. ذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم فاصبحتم من الخاسرین.
ذالکم ظنکم دارنگ استاسو گمانو نو ذالک سر اشاره شوی ده ظن او گمان تا او بستر کو نخکاری نو ضروری نه ده چې بستر کو دخکاری او ذالک سر اس دیو تا اشاره وشي معلومیږي دا چې قرآن معلومو پمیان د متکلمه د مخاطب کې ذالک سر ته اشاره وشوه لارے بفی پدی کی اشکال دادے چدل دوئی لارے بفی نشتر شاک پدی کی نمبر کی وہ کتاب ذکر دے شک راضی پر نسبت کے پر مفرد کے شک نہ راضی زید قائمون پدی کے شک راضی یواز زید کے شک نہ راضی نو دلته کتاب مفرد دی او لارې بفي وای شک پکې نشته د مناطقو قاعده دا ده چې موضوع او محمول نسبت راشي نو باغه نسبت کې شک راځي د په نسبت نشته نو څنګه وای لارې بفي جواب دا چې دلته نسبت تام کړي نه دی او په نور ځایونو کې دا نسبت تام کوي پورا کوي دلته هغه نسبت تام نه دی اصل کې نسبت شته و نسبت دلته تام نه دی پورا نه دی په نور ځایونو کې هغه نسبت تام کړي دی لکه سورہ یونس آیت نمبر 37 و دیر شمو ګورئ سورہ یونس آیت نمبر 37 و دیرشم ما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين لا ريب فيه من رب العالمین شک نشته چې د طرف در رب د مخلوقات نه دی نو معنا څه ذالک الکتاب من رب العالمین لا ریب فیه دا کتاب د الله د طرف نه دی او په دې کې هیڅ شک نشته چې الله را لېږلی دی د الله د طرف نه راغلی دی د الله د طرف نه په دې راتلو کې هیڅ شک نشته چې دا الله را لېږلی دی نو هغه نسبت هغې تام کړو دارنګه دا نسبت سوره بقره کې هم تام کوي درویشتم آیات وګورئ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا منگا خپل بنده باندې را لېږلی پدې کې شک نشته او که ستاسو شک یي نو ځای ته دې غونتې راړئ نو نسبت یې تام کړ چې د الله د طرف نه راغلی دی او په دې راتلو کې هېڅ شک نشته چې الله را لېږلی دی ذالک الکتاب لا ریب فیه دا کتاب چې دی نشته دی شک په دې کې چې د الله د طرف نه دی دیو جنا ابن کثیر معنا کوي لا ریب فیه انه نزل من عند الله نشته دی شک په دې کې چې دا د الله د طرف نه راغلی دی دی راتلو کې چې د الله د طرف نه راغلی هېڅ شک نشته هدى للمتقین د هدایت موږ مخکې ګڼې معنی ذکر کړې وې دلته هدایت په معنا د ثبات او د کلکوالي هدى للمتقین څوک معنا کوي هدى کلکواله هدى للمتقین کلکواله د پاره د متقینانو او څوک معنا کوي نور رڼا لکه ابن جریر هدى للمتقین نور للمتقین رڼا د پاره د متقینانو نو سمته هدى للمتقین
هدایت متقیانو لا نور خلق لا نه دی حالانکه نور خلق قرآن اوریدل ایمان راوړی دی نو دې سمانا بلداوی چې بل ځای وی هدل للناس هدایت ټولو خلقو لپاره هدل للناس هدایت ټولو خلقو لپاره هدل للمتقین هدایت د پاره د متقینانو نو انت وی هدل للناس دلته وی هدل للمتقین هدایت د پاره د متقینانو نو یو ځای وی هدایت متقینانو لا بل ځای وی هدایت ټولو خلقو لا د دې جواب هغه تفریح نه پس کو من به سرورو تفریح کوم چې تاسو لږ سبق به وګدیږي اوس نو یو 15 منټه تفریح کوم او د سنت تازه کوي او بیا به ان شاء الله د ماسپخین موزه هغه پورې به سبق وایو د یو 15 منټه تفریح